الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دعاءنا أو دعاءكارو بدي مبارکو درسونو کې منګه قرآنی دعاګانې ذکر کولې، هغه دعاګانې چې هغه الله په قرآن کریم کې ذکر کړي. یا خو الله دا د نیکانو خلکو خبر را نقل کړي چې هغوی داسې دعاګانې غوښتې، یا الله امر کړی پیغمبر ته خپلو بندگانو ته چې داسې دعا غواړه، نو چې الله پې امر وکړي هغه به څومره اوچته دعا وي. او بیا چې د نیکانو خلکو نه رانقل شوي او هغوی د دعاګانې غوښتلې، نو دا به څومره قیمتي دعاګانې. او مونږ سوسو پیری درس کې دا ویلو چې د دې دعاګانو د یادولو دپاره که د چا شوق وي، نو کتاب پیدا کول هغه ډېر ضروري. بله مسئله دا ده چې بعض رونو سره کتاب وي هغه په کور کې پروت وي، نو د کور کې یخودونه ښه دا ده چې دلته یو ورور لی ورکوي، کوم ورور چې درسونو راځي او شوق د یادولو ساتي. کتاب دې دپاره اخېسته چې الماری کې پروت وي او دوړه موړه تي صفا کوي کله نا کله، او بس واغوي چې هغه دوړه تیم نه صفا کوي، خو خوشحاله دې ته وي چې زه به مونږ سره کتاب پروت وي. کتاب د ویلو دپاره وي. نو بعضو ملګرو ته دا کتابونه مونږ ورکړي دي، خو هغه بیا خوندي کړي وي. نو د هغې نه ښه دا وه چې یو داسې رور لی ورکړی وه چې هغه ته فایده ډېره اخېستې، چې مقصد هغه فایده اخېستل دي. مقصد دا نه یې چې بس ما کتاب واوس او ما سره پروت دي او خوشحاله یم سهار ماښام ورته ګورم، نه. کار دا دی چې ته د هغې هغه د کتاب کې چې څه دي هغه ولولي، هغه یاد کړي او نورو ته وخ. نو برای مهربانی کم ملګری چې ضرورت نه لري هغه ملګرو لی ورکوي، کم ملګری چې ضرورت لري او شوق د یادولو ساتي. ښه، موږ څو دعاګانې ذکر کړې وه قرآني؟ یولس، یعنی یولس قسمه. آخرنۍ د خبره دا وه یولسمه، د عذاب د جهنم نه د خلاصي دعا. دوه دعاګانې ذکر شوې. خدلته دا خبره یاده کوي چې یعنی مطلب دا نه دی چې اوس موږ دا ذکر کړی چې جهنم نه د خلاصي دعا صرف په دی په قرآن کې کیدی شي، نورې دعاګانې مې خو دا یو دعا نیمه هغه ذکر شوي دي دپاره چې دا مسلمانان وروڼه او خویندې دوی یاد کړي او الله دوی د دې اور د دې عذاب نه بچ کړي. ښه، دولسمه او دیارلسمه. دولسمه او دیارلسمه، د خپلو بیبیانو او بچو د پاره د دینداری دعا. یوه ورسره په دین کې د مشر جوړېدو د پاره دعا. دا دوه خبرې یو ځای ذکر کړي دي او دعا یوه ده، ځکه چې دقه یو دعا کې دواړه خبرې راغلي دي. که د دې په زیر درس ته توجه ورکړي نو ډېره وښه انشاءالله. یو ده چې د خپلو بیبیانو او د بچو د پاره د دینداری دعا، نو ورسره په دین کې د مشر جوړېدو د پاره دعا. او دعا یوه ده، سورة الفرقان څلور اویا نمبر آیت ته دا الله د عباد الرحمن صفات ذکر کوي. په سورة الفرقان کې د الله خاص بندگان آخرنی آیتونو کې د هغوی صفات بیان شوي، و عباد الرحمن. نو د هغوی صفات الله بیان کړي دي او د هغوی دعاګانې هم رانقل کړي دي چې د الله د خاص بندگان دا دعاګانې د الله نه ډېرې غواړي. یو دعا د هغوی دا ده چې غواړي د الله د خاص بندگان دا دعا ډېره غواړي د الله نه، هغه دا ده: ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین. ای ربه زمونږه، وبخې موږ ته د بیبیانو زمنګ نه او د بچو زمنګ نه یخوالې دسترګو. قرة اعین، یخوالې دسترګو.
وجعلنا للمتقين إماما أو يالا وقرز من دا متقيان ودا بارا مشاران دا دو دعا قاني دي يو دا بچو دا ببيان دا بارا شو نو بلا دا زان دا بارا شو چي يالا ما پا دين كي سكا پا دين كي مي مشارك ودي دوانو خبر وزاحت كو ولنی خبر دا ببيان دا بارا دا خزي ودا بچو دا بارا دعا غخت دا دا مؤمن بند شان دي وجد دا كتر ديرم لكا تربیت تا دی بچو برابرو که او دیرم تا دی خزی تربیتو که او دیر کوششو که او محنتو که خوچی سو پوری والا اللہ ہدایت نور که تینی گلاری تا نیشی راڑو کن راڑو لیش نیشی راڑو لیش دیر مور پلار کوشش که چی زمان دا بچه نی گلاری تا رواو دیو آگا گم رہای او دیر مور پلار پخ پل گم رہای او آگا بچه چی آگا نیک عملی آگا ہدایت یافتای نو زمان تا سر سرب دا خبری بیان قول دی بس یعنی بچی تا ومنگ نصیحتو کو خود دی نیگی لاری ترانا ول در چا پلاس کی دی در اللہ پلاس کی ماو تا بے اوو ماو تا بے وٹکو منگ با تقارم شو منگ با سزام ورکو منگ با نصیحتو مکو دی خزی تا دی بچو تا دیر خلق صرف دق کار کئی بس بچو تا نصیحت او بچے پا سکول کی داخل کا او بچے پا مدرسک کی داخل کا او بچی تا پار سہولیات او دے اوہا او دے وٹک او دے کشان خزی سرا نصیحت آگئی تھا او اگا یرول او اگا وحل بس پا دی اکتفا کردی تھا او یو غٹا مسئلت یہ رشیوی دا چی دا زلونی چی دا چا پلاس کی دی اگا تا اوہا چی اگا دا زلو نی گلاری ترا وارد نو اللہ تا نوی تا تربیت دا بچی کوا تربیت دا خزی کوا ور سرا اللہ تا موائے بلکہ اللہ تا ویل در طول نمخ کی دی کتا دیرم تربیتو نو کی او رب العالمین نی غلاری تا نراری دا نراری نی غلاری تا او کتا تر ما تاسوی کنی چی باز نی مور پلار بوینی چی گمراہان بی او بچی نی کاملی نوز دوی دلی بچی تربیتم نرے کڑے پا خکار خدا دا اللہ کار دی چاگل ہدایت ورکو لکا نوح علیہ السلام تو گرد آگا دا زوی ستاسو سخی اللہ دا غدا کم زوی چی دا کافران و ملگر و نوح علیہ السلام با دیتا نصیحت نہیں کرے آخری وقت پوری ہوتا نصیحت کچی کشتی تخطو یا بنی یرکم معنا ولا تکم مع الكافرین زوی روخ جمانگ سرا او دا کافران و ملگر اکی گم دا توفان نمخ کی آخرانے نصیحتو دا یعنی دا مرگ پوری نصیحت کو آگا تا ہدایت ملاو نشو ابراہیم علیہ السلام خبر سرا سمرا خبری کردی قرآن کشتی کر سمر نصیحتو نے اتکڑی ہدایتو تا ملاو شئے نہیں دے ملاو شئے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ترہ ابو طالب دا مرگ پا تلائی بانی پروت او پا زن کدن کی اتا پیغمبر وی کلمہ ہوا ہے چیزی دلے بیسا پارشو کم کلمہ ہوا ہے کلمہ ہوا نہیں نکا موتا دیر نصیحتو نے اکو دیر خیر خواہی اکو او اللہ تے نوائیو نظم دا کر نم گڑے تب اللہ تے وی اللہ تا بجاڑی پا تاجدو کی پا سجدو کی پا عام وقاتو کی وی اللہ زمادہ بچی نیکا ملکا یا اللہ ہدایت ورورکا یا اللہ نیگا لاری تیرا وارا تا قسم دعا گانی بگوار نیوب دعا پا کی دادا ربنا حب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قررت آئیو یا اللہ زمان دا سترگی سمرا خیستا دعا دا یا اللہ زمان دا سترگی یخی کا پا بچو باندی او پا بیبیانو باندی سترگی سنگ یخی گی نجدی خوک دین واضح جو سترگ کل یخی گی دا سید جا اولاد صالح ہے خود سترگ یخی گی سنگا یو خود سترگ یخی دی کی مرشی ساتھی ہو جی توڑیو شن جواب ورکو زتا اس تا دا بچو نوے مزویم دا سترگ یخی دی ستا ہوئی اقا بیاوی دینداری و بچی بچی تی لرکا لکه توی زمان سترگی یخی شوی دا سترگی یخی گی سنگا بارک اللہ فیک دے جواب دے اگر که بیادیم جواب نیم گڑے دے جواب دا دے سترگی علی یخی گی چی تپو دی سترگو آغا سوینی چی تا خوش آلی چی تپو دی سترگو آغا سوینی چی تا خوش آلی دیتوی دسترگو یخی دا او دسترگو پارام کے دل پا سکون شی دستر گی دا انسان علی یخی شی پا بی بی باندی پا خزا و پا بچی باندی چی دے وینی پا دی بچی کے و پا دی خزا کے آغا صفات چی دے خواہ خی
نجوستو جی اللہ زمان دا پاره دسترگو یخوالی وگرزوا دسترگو یخوالی با دیسی گرزی جتا با دوی تا گورو خوشحالی گی با او خوشحالی گی هر پلار پا دی چی زمان بچه دین داره الا دا کهو چه دیو ملحد کافیری بی دینی اگر دیم خو مسلمان چینو اگر پا دی خوشحالی گی چی زمان بچه سی دین داره زمان بچه نیک عملی زمان بچه خ سیرت لری پا محلہ کی پا قوم کی پا معاشرہ کی زما بچے تابداری زما زما بچے زما خبر منی پا دی سر دمور پا استر گی اگر یخی خزا چی کل خزا کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو چتی خزی صفات ذکر کردی اگر دا خزا دا چی دیتا پا کتو سر استر گی یخی گی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی دا خاون ورت سوی سورتوی نو منی خاون چی ورت سوی منی نو دغشان خاون چی ورتو گوری نو خوشحالی گی یعنی زانی خاون تا سنبال کردی دغشان یو روایت که دیسم رازی چی خاون تی خپشی نو دی زر رازی کی او دغشان یو روایت که رازی چی میناناک خزا او دا خو پکی اول سر کی دی چی آقا خزا چی آقا دا دالا منی او چی اللہ منی خود دا صفات بپکی کر نو چی دیسی قسم خزا دا چا پا نصیب شی نو دیتا پا کتو سرستر کسی شی یخیش دغشان یو خزا دا خاونی مساپر دے یا خاونی کار لطل دے کور کی نشتی او دا خزا دا خپل عزت خیال ساتی دا خاون دا عزت خیال ساتی دا خاون دا مال خیال ساتی دا خاون دا بچو خیال ساتی پا دیسی قسم خزا سرستر کی یخیش دغشان آگا خزا چستا دا بچو تربیت اگا پا دین باندی کئی تنی کور کی او دا لیگی دی بچو تا او دوی تا اللہ خی دوی تا اللہ پیغمبر خی دوی منزل لیگی دوی تا دینداری خی نو دی سرستر گی اخی گی نو دا سمر خیستا دعا دا اس اللہ ستا دا دعا قبول کی سمر وچت نعمت تی نصیب شو چی تا بچو تا گوری او تخفل خزی تا گوری او ستا ستر گی پی خوشا لیگی دا خو من کار سڑا گواری کنا کمی بینا گواری هر یو گواری چیز بچو تو گورم او زمان سترگی پارا بشی او زمان خزی تو گورم او زمان جون پا سکون شی او تا پوسو که دا آغا مور پلار نا او دا آغا خاون نا چی خزی ولی جون تن کرده بچی نا فرمان دی غریبانان گرزی را گرزی یو تاوی بل تاوی تاو تا دووه تاو تا دووه تا پوس دا آغا مور پلار نا که جلابوی دا زلون صح آگی یعنی نن سبا دا از اخو حیرانیم در نن سبا دی بچو تا در نیجده وقت پوری نیزد دانه ایم چی پنزوز کال مخ کلار شا و سل کال مخ کلار شا یعنی در نن نه یعنی که دیر شا تا یو پینزلس کال اوه شل کال اوه لس کال اوه در دیر وقت خونه دی در نیجده وقت پوری و پلار راوله گید و بچه به اوه اوه بیٹه کو اب او تا کتونو مخی تا مخ بینه رانه غگ بینی شو کولا غگ بیا با پت شو دا پلار نبا کور کی اس پلار غریب یعنی ما تا بخفل دا مسئلی را گری دی چه بازو کسانو شکایت کرده دا بچی خانو وی وحا کنی چه نمانی وی یریگم دا سنی چه مالا گزار را کی او دا حقیقت تا ننسوا دا قصه دا اکثر مور پلار یریگی دا بچی نا چه مالا گزار را نکی یا دا چا پا مخ کی را تا سپک خبر او نکی او دا عزت می خراب نش او یا دا کور نو نتختی دا کور نو نتختی دا یرا یعنی پا جنیوم و پالکو دا سی فتنی دیری شوی دی و دا سی لاری کولو شوی دی دا فتنو چی وست دا ویلم نشی که دا بچه دا کور نو تختی نو طالب سوک راولی ها؟ مکی خودی سے ہو کہ چرت لارنو خوچی چالم ورگ تالب واپس را ہوئی اگر چی معاشرہ برابر دا او کچاولی دومنو تا تا ہوئی چی گور استازوی علتا اس دا تا چرسی دا تا ہوئی رازا بنگی دا تا ہوئی رازا ہیروین والا دا تا ہوئی رازا زیناکار دا تا ہوئی رازا دم دا تا ہوئی رازا قاتل دا تا ہوئی رازا مجرم دا تا ہوئی رازا لاری ہوتا کولاو دی نو دا تا زین دیر ملوی مکی دا چی معاشرہ پاک سفاو کسوک دا کورن لار نو دتا سزید پنائی دا نمیلائی دا
نن سبا دور کې به دا دعاګانې ډېرې ضروري ویل پکار دي، ډېرې ضروري چې الله زما سترګې یخې که زما په بچو باندې او زما په ښځه باندې. دا دعاګانې د هغه رونو د پاره چې هغوی ودونه کړي د بچي دي، کومو چې لا ودونه نه دي کړي، دوی د څه دعا غواړي؟ وایي زموږ سترګې یخې که په ښځو باندې چې شتي نو سترګه به څه یخې. نو دوی له بیا دا دعا پکار دی چې یا الله نیکبله بیبي راکړه، دې ځینه به شروع کړې، بنیاد به کېږي، نو مخکې به بیا دعاګانې غواړي. هر چې کوم ملګري هغه دي چې الله وله بچي او کور ودانی ورکړي دي، او هغه خویندې میندې چې بچي لري خاوندان لري، هغوی له د دعاګانې پکار دي. اسانه ده که ګرانه؟ ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين. نو دویمه دعا واجعلنا للمتقین امام، یا الله موږ د متقیانو مشران وګرځوه. خیالم دي؟ یعنی دا ډېر ګران کار دی، د دیندارو مشر جوړېده دا څه دی؟ ګران کار دی. دنیاوي مشرتیا د ته میلاویږي ښه په اسانه میلاوي، محنت وکړه، کوشش وکړه، پیسې ولګوه، زور ولګوه، د ته ته میلاویږي. علاقه کې مشر شوې، ګوره نه زموږ په دې طرفونو کې دا علاقې دا مشران چې ده لاره کوڅه برابر کړي، سبا له سي سبا له مشري بلو چې بیا ګوري دغه لاره کوڅه کې د خلکو سره ګرځي، څوک یې مخ ته ګوري، نو ځکه چې له مشرتیا نه خوښ شوی. نو دا خو میلاویږي، یو څو پیسې لاره کوڅه پیپ راوړه، د اوبو پیپ راوړه یو کور ته، که تا مشر کېږي نو بیا ماته ووایه. دغه شان که ته وایې چې کمپنۍ کې مشر شم، په اداره کې مشر شم، خو محنت وکړه، وبه رسي هغه ځای ته. په اسانه سړی رسېدی شي، خو د دیندارو مشر جوړېده دا ډېر ګران کار دی. وجه دا ده، ابراهیم علیه السلام بارک الله وایي ما ابراهیم علیه السلام باندې امتحانونه راوستي او هغه پکې کامیاب شو، سوره بقره کې الله وایي فأتمهن. ابراهیم علیه السلام په دې امتحانونو کې کامیاب شو. چې کامیاب شو قال انی جاعلک للناس اماما، الله ورته وایي تازه د خلکو امام ګرځوم. امام یې ولې وګرځو؟ امتحانونو کې کامیاب شو. نو فایده سره ووته یعنی د دین مشرتیا ته تر هغه وخته پورې نه رسي چې تو پورې ته څو پورې په یو څو کنډونو باندې تیر شوی نه. یعنی ابراهیم علیه السلام امتحانونه معمولي نه دي. ګورئ د کلي نه هجرت، پلار وشړو، ور ته گزار کړی شو، تهمتونه پې ولګېدو، بچي وړوکی ماشوم زوی او د هغه مورې په مکه کې پرېښودو په یو شړه ځمکه کې، بیا ورته الله وایي چې را زوی بالالې هغه امتحان. نو څومره امتحانونه سخت سخت پرې راغلي دي، ابګې کامیاب شو، الله ورته دخل کوي ایمان. دین کې مشرتیا یو سړي ته علم میلاویږي چې کله دا سړی د الله دپاره صبر وکړي، سختی تیری کی، او ایمان پا کی اوچت مرتبه کی، رب العالمین دے دا مؤمنانو دا دیندار و خلق و مشر جوڑے. نو اللہ دے منگ دا پریزگار و خلق و مشران وگر زی خدا تا دیسیم جوڑے دے چھلے کوزی سڑے دا سو چکی چیرا دیر لری دا سنگا، یعنی اس زب دا دیندار و چیز عام سڑم زب دا دیندار و سم مشر جوڑ شا کی دیشی رو پزلے کی دا سوالی دا ولری خبره د دیندار و خلکو مشر جوړېده، زه به څنګه مشر جوړ شم؟ دا هم صحیح ده. یو عالم دی، یو امام دی په دین کې، یو عالم په امت کې مشهور دی، خلکو سره محبت کوي، خلک یې ګوري، خلک یې اوري. صحیح ده، خو الله اوچتې مرتبې ته رسولی، الله د دیندارو مشر کړی. خو یو سړی په کور کې نه سي او د دیندارو مشر کېدی شي څنګه؟ خپل اهل و عیال. بارک الله فیک. تا خپل کور کې مشری کنه، ته کور کې مشری، دی کور کې دینی ماحول جوړ کړه، دی بچو له دینی تربیت ورکړه، دی ښځې له دینی تربیت ورکړه، ته د دیندارو څه شوې؟ دیندارو مشر شوې کنه. نو دا هم صحه ده، پورې مشرتیا د دیندارو خلکو ده. ښه، څوارلسم قسم د نیک کار کولو نه وروستو د قبولیت دپاره دعا.
دا ډیر هم خبره او دا د مؤمنانو شان دی چې کله دوی نیک عمل وکړي نو بیا ورسره غم دسی غم د قبولیت وسره وي. موږ کې خو مشکل دا دی یعنی زمونږ دا سوچ ته چې صرف کول پاتې دي څه دي کول دي نور خو که دې ورته ووایي چې یاره قبول شوی به ای او که نه جګړه درسره کوي یعنی ولې ما له څه چلی چې نه به قبولیږي سو فیصد نه دوه سوه فیصد د یقین ساتي چې زما عمل قبول شوی دی د ده نه صرف کول پاتې وو بس حالانکه نیکان خلق دلته اوس کومه دعا چې تاسو بیانومه دا د ابراهیم او د اسماعیل علیهم السلام ده تاسو ته ما ځکه چې دا ډېرې قیمتي دعاګانې دي رانقل کوي څوک رب العالمین د دعا د چا ابراهیم او اسماعیل علیهم السلام تاسو سوچ کیدئ اوس کومه قیمتي دعا ابراهیم او اسماعیل علیهم السلام ته لوی چې تا تر ولګ او داسته د زوی دي شي تاسو سره نو د دې کعبې د دیوالونو راوچت کړي کعبه مخ کې دي سوچ دي نه وي نه وي پس مخ کې دي نه وي او بیا ورسته د بنیادونه او د آبادی و دروچه تکړی هغه ابراهیم علیه السلام او دا مخ کې مو د ابراهیم علیه السلام نه مخ کې و راجح قول دا دی ځکه چې د ډیرو پیغمبرانو په سیرت کې راځي چې هغه تلی دی حج لال ته او د الله د کور طواف کړي بل دا چې ابراهیم علیه السلام چې کړه د خپل زوی پرې خو د اسماعیل علیه السلام او هاجره بیبی علیه السلام نو هغه ټیم کې دا وې قران کې دی چې یا الله ما پرې خو د خپل بچی ستا د کور په خوا کې دې ټیم کې هغه ته امر شوی دی د آبادی درو چتورو ها خو له اسماعیل علیه السلام غوړ کې دی کنه خو د مور په غېږ کې دی خو ته وروسته الله وایي چې ته او اسماعیل د آبادی درو چته کې نو هغه بیا هم دا وویستا د کور په خوا کې معنی ده چې کور مخکې نه شتي که نشتي شتي کله چې د پلار او زوی راولګېدو د الله د کور آبادي راوچته وره اوس دا وګورې دې ته سوچ کوئ چا ورته ویلي چې آبادي راوچته کوي الله ورته ویلي دي د څه آبادي د کعبې سوچ کوئ زما په دې خبرو کې لګیا څوک دي په کار کې ابراهیم او اسماعیل علیهم السلام د دې کار په قبولیت کې شک شتي نشته دا خو یقیني قبول کړی شوی دی خو کله چې دوی دا کعبه جوړه کړه آبادی برابر کړه یا په منځ منځ کې به دا کار کوو چې کله به دا خښته راغسته یا کاڼی به راغستو یا ګټه به راغسته او د زوی پلار له ورکوله او د دوی په خوله باندې دقې یو دعا وه ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اے رب زمنگنا قبول کی زمنگنا کار زمنگا توریدن کے پو ہے اس گورا یعنی اللہ اور تویلی چی دا کارو کی دا چی لگیا دی دا پیغمبران دی او لگیا دا اللہ پا کور کی دی او یر ادا دا چی یر دا سن دا عمل قبول نش دا دا نیکانو بندگانو صفت تے چی دو یری گی بخفل عمل بند نو دا دعایا دا که دیر قیمتی دعا تا عام اوقاتو کے وایا ربنا تقبل منا یا منی اس خبرنا که منی مو انك انت السميع العليم یا اللہ زمان دا عمل قبول فائدہ خو بتالا آل در کی چی عمل دی قبول شی کنا کنا صرف تا دیتا پروتی چی عمل دی روم چی قبول شی فائدہ من دے کدیر یو قبول نشی سبی کے لکا قرآن کی اللہ دا بعض خلق کو ذکر تذکرہ کردی دا چی دا قیامت پورز برایشی نیک عمل بہو سرائی اللہ وی منگ بدا نیک عمل دا دا دوڑی پشان والوازو نو چو اس تا دیتا خوشحال جیر ما دا کردی دا ما دقا کردی دا ما دیسی کردی دا او قیامت پورز اللہ دینے کی اللہ تا ما خامق شی او اسو مونمو بی او قبول شوی نی او پا دویم پر دنیا تا در آتک موقع نشتی دا دین اخوا بل تاوان شتی اللہ وی هل اتاک حدیث الغاشیہ وجوه یوم ایدن خاشعہ عاملت ناصبہ قیامت پا ورز با باز خلق آگئی چی عملون بے کڑی او زان بے ایسی ستڑے کڑی یعنی عملون کڑی دنیا کی زان ایسی ستڑے کڑی دلوی توانی ندے یو خو آگئی دے چی دا سر عمل ندے کڑی و جہنمی دے زنو دنیا کی خو بیام سن سمجھے کڑی دی گن یو آگئی دے چی دنیا کی عمل کڑی دے و آخرت کی بیام جہنمی دے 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 اولنی نلوی توانی ندے
داكن لو يتوى ذات نو سبحان الله الذي ذا سهلات نمك ساتي سوج بكو كي جو سري مهنت اوكي كوشش اوكي او مرش او لا تمخامخش او بياد الدنيا تدرتلو موقني او الله ورتو جستاد اعمال ني قبول شي نبي بسكي بل لا ركوليش ذكر دا دعاء دير غواري چي الله زما دا نيك اعمال زمان سكا زمان قبولك اصل دا دا چي الله ستا عملت دا قبوليت جامور واغستي اصل خبر دا دا يو سڑے دو رکات ہو کی دش پی دو رکات او اللہ والا قبول کی يو سڑے سل رکات کی او اللہ انا قبل ہے سب ہو کی تب سل رکات ہو چی اگر اللہ قبول نکی یو روپی دے اللہ پدر کی ورکا او اللہ قبول اکڑا تک پکار چی او اللہ دا ہر چا عمل نقبل ہے ورہ انما يتقبل اللہ من المتقین اللہ دا پریزگار و خلق و عمل قبل ہے چی بھائی کی توحیدی او دا پیغمبر تابیداری پکی ها بالنسمة دا رزق دا غختلو دا پارا دعا دا رزق دا غختلو دا پارا دعا دا دعا كما چلتا ذكر شوي دا دعا موسى عليه السلام غختيو اس گورا بار بار ويلة زورت نشتا قجتا وستبتي دعا رانقل شوي دا پا قرآن کی او دا چا موسى عليه السلام موسى عليه السلام چې کله د مصر نه ووتو او هلته د هغه د لاس نه هغه یو قبطي فرعونیان یو کس مړ شو په غلطۍ سره او بس بیا مشورې شروع شوې د موسى عليه السلام د وجلو دپاره او قرآن کې الله سورة القصص کې ذکر کړي چې د کلي د کوس سر نه یو کس رامنډې والي او موسی علیہ السلام ته وی چې اوزا مشرانو مشورې جوړې کړې دي یا شروع کړې دي ستا په وجلو باندې نو هغه د هغه ځې نه ووتو فخرج منها خائفا یترقب د یرې سره ووتو او بس کتوره کتوی یره وه چې دغه دی د فرعون کسان رالو دغه دی او په دغې کې هغه مدین ته ورسېدو مدین ته چې هغه ورسېدو نو هلته ګودر له ورغی هغه کیسه بیا معلومه ده چې هلته د شعیب علیہ السلام دولون راغلی دی او خپل څاروي راوستي هغه لرې ولاړې وي نو ده دا خدمت وکړو مؤمن کې هر وخت خیر پروت وي دومره اوږد سفر یې کړی دی سبحان الله د هغه وخت سفر د مصر نه مدین ته او پیاده سفر او څومره ستړی شوی دی او غربت او خوراک کمی او لوږه خو دا سوچ ورسره شته چې د خیر یو کار کول غواړي منګ داسې غوړ زیړ یو چې تب اوس مکه وکړو چاته دی وایي چې یاره یو پنځه ریاله مرسته پنځه ریاله منګ ته ځان له وګورځه منګ څه حال دی ته پنځه ریالو غم وړی او دی به دومره غوړ زیړ یي تب اوس یې مکه او دی په څه حال دی موسی علیه السلام خو سوچ ورسره دا دی چې د خیر کار کول غواړي هغه زنانو له هغه کار وکړو سارو بوس کې او بیا هغه لاړ موسی علیه السلام ستړی شوی و او وږی شوی و او تږی شوی و او دومره اوږد سفر یې کړی نو لاړ دی ونې په سوري کې کېناستو ډډه یې ولګوله او څه ناشنا دعا یې وغوښته هغه دعا دا وه ربي اني لما انزلت الي من خير فقير ای ربه زما یقینا زه هغه څه ته چې ته رالیږې ما ته د رزق نه محتاج یم فقیر یم وانه دی الله چې څه شی مره لږې زه ورته محتاج الله اکبر څومره خپله غریبي الله ته بیان کړې یعنی یو خاص شی ونه غوښتو چې یعنی الله پلانې شی الله وایي هر شي ته محتاج فقیر یم غریب یم ستا په مخ کې تا ته محتاج یم یا الله چې څه شی بس یې زه ورته محتاج یم عجزي دې ته وایي د الله په مخ کې او د الله نه غوښته دیسي چې الله ترې ځان عجزه کړی او ذلیله کړی نه که نه نو یا الله وایي چې څه ته راکې زه ورته محتاج یم نو دننه پکې څه خبره پرته ده څه مطلب شوی دی نه نه هغه جدا مسله ده لکه اوس یو سړی لاس اوچت کړي یا الله څه چې ته راکې زه ورته محتاج یم د ده څه مطلب دی یې سړي مطلب څه دی
ها یعنی خوراک ته ضرورت لرم څښاک ته ضرورت لرم پیسو ته ضرورت لرم هر څه ته ضرورت لرم یا الله چې ستا د طرف نه شي او دا څه چیرې دا چا راکړي دي مونږ او پاتې چاته دي الله ته پاتې د دې نه مونږ ځان یعنی داسې بې پروا کولی شو چې زمونږ ته ضرورت نشته ها نو چې ضرورت ورته نشته نو مونږ ته څه یو الله ته محتاج یو اوس دا څومره جامع دعا ده انت سمو د پیغمبرانو دعاګانې خو به ځان لیږه داسې ونوي چې موسی علیه السلام چې یا الله ډېر وږی شوی یم یا الله ډېر تږی شوی یم دومره ناشنا دعا وغوښته یا الله چې څه راکې زه ورته محتاج یم صرف پکې خوراک راغی ها صرف پکې څښاک راغی هر څه پکې راغی او جو الله والا دعا قبول کړه د شعیب علیه السلام هغه لوڼې راغلې او زموږ پلار ته راغواړي هلته هغوی ذکر وکړو د موسی علیه السلام چې داسې یو دینداره سړی نو هغه پلار یې وایي رای ولی رای ولی دی دومره دینداره سړی دی او ناشنا کار یې کړی هلته بیا د هغه سره مزدوري وکړه لس کاله او بیا ول الله یعنی هغه ښځه م ورکړه بیبي د شعیب علیه السلام د یوې لور سره واده وشو ځکه چې د ویلو یا الله څه چې راکې نو زه ورته څه یم محتاج الله ولا غار سوال او بیا په واپسې کې پیغمبري الله اکبر واپس چې د مدین نه مصر ته راتو او اواز وتر الله له طرف نه وشو اني انا ربك فاخلع عليك انك بالوادي المقدس طوى اي موسى زست رب يا الله يما تبو بركتي مكه باندې ولاړي د پیزارو بس نو ده هغه بنده د الله چې څو کاله مخکې د الله ته ویلي یا الله چې ته څه راکې زه ورته محتاج یم هغه رب ولا داسې ومنله چې پیغمبري ولا ورکړه نو اخوا نور څه ورکي نو دا ډېره ښایسته دعا ده غواړی یې د الله نه او په دې کې د الله هر څه درکوي یعنې دته صرف د رزق دغه ونه غوښته چې یا الله ماله خوراک راکړه ته هر څه وغوښت یعنی یو سړی بچو ته ضرورت لري بچی څوک ورکوي الله ورکوي مونږ ته محتاج یو مال ته کور ته سکون ته راحت ته عزت ته دینداری ته دې هر څه ته مونږ ضرورت لرو او دا هر څه د الله په لاس کې او ته دا دعا وغوښته داسې غونډه او لنډه چې یا الله څه چې ته راکې زه ورته محتاج یم کم خیر چې ته ستا د طرف نه راځي نو زه ورته څه یم محتاج یم نو الله به له هر څه درکړي او دا درته فایده ذکر کړو چې د مخلوقاتو د در نه مخکې د الله در لزه او دې سیمه کو چې تاول د مخلوقاتو د در دروازه ټکېو چې الته کار ونی شي بیا د الله طرف ته ځي او بیا هم تجربې کې دغه نه منلې کیږي تر الله سره مضبوطه رابطه ساتي چې الله سبحانه وتعالی ستا د مسلې حل کړي او کنه حل کړي تا د رزق درکړي او کنه درکړي ته ته بیا وګوره یو مخلوق ته به دې نه محتاج شي غیبي مرستې به درسره کوي او چې کله اوسه ستا رابطه صحیح مضبوطی او ستا پی یقینی او ستا پی خگو مان دی سو خبری لازم پس موږ د مسافر رونه چی دی دی که اکثر چی دی اگه پا مسلو که گیری او دلتا سوک دا غلی نرازی مسافری سوک دیده پار نکه چی سیل سپا طول رازی او دا باز نیمو نا باز منگا حالات جو خو او دا غو اسی بس یو خبری لرنگ ورکی حالات چې رچا خی او رزق پراخ او مسلې برابرۍ نو څوک لیونی دی چې خپل کور او کیلې او د مور پلار خوا او د ښځې او د بچو خوا پرېږدي الا اوس کې دېشي سړی د علم زده کولو له بهر ملک ته ځي بیماری دپاره ځي تجارت دپاره څه وخت دپاره ځي بیا راځي واپس خو د عامې مسافر یعنې چې زموږ دا خلک کوي خو دا د رزق دپاره کوي چې پراخ رزق ورته میلاو شي روزي ورته میلاو شي او ته ورته نن ووایه چې ستا د کار بندوبست زه په ملک کې کومه ښه ټیټ ښه برابر یقیني دی سبا ټیکټ لیږي ها بعض نیم پکې شتي هغه کلونو والا ابلو داته یو کس یو یاد کوي زموږ دېره کې دی نولسم کال دی نه تلی دا بیماران دي زه د بیمارانو خبره نه کوم
نو دی مسافر رونو دپاره دا دعا ډېره قیمتي دعا ده. هر مسلمان به غواړي ځکه چې هر مسلمان محتاج ده الله ته. خو دوی دا یعنی تګو دو کې دي چې زموږ د رزق پراخه شي او موږ ته حلال روزي میلاو شي. نو د دې دعا ورد دا ډېر کوي او په مخه یې وایي. قرآني دعا ده، قرآني دا بس زموږ باره کې وایي دوی دعاګانې نه مني. دا اوس د موږ دعاګانې نه مني، پوره د دعاګانو د اسکارو باندې مې کتاب لیکلی دی او شروع مې کړی د هغې شرحه کوم، وایي دوی دعاګانې نه مني. دا ولې دي سوی؟ که چېرته دې مولوي صاحب یا دې امیر صاحب یا دې صاحب یاق صاحب د ځان نه یو ذکر جوړ کړو چې قرآن او حدیث کې نشتی او ما پرې رد وکړو چې دا نشتی، نو بس په ما باندې فتوا ولګېده چې دې د الله د ذکر نه څه دی منکر دی. رنګي مسلې له څه ورکړو؟ ګوره زه د الله د ذکر نه یم منکر، خو ستا د دې طریقې نه منکر یم چې دا په شریعت کې نشتی. الحمدلله موږ دعاګانې منو او ښه ډېرې د الله نه غواړو، او موږ ګورې دعاګانې صرف د الله نه غواړو. الحمدلله موحدین یو او په مخې غواړو الحمدلله. ښه، شپاړسم قسم یې ذکر کړی وي د مخکینو خلکو دپاره د وروستنو دعا. مخکینی خلک ګوره څوک ته یاد کا؟ مخکینی خلک صحابه کرام، تابعین، تبع تابعین او د دین دا مشران، دا ټول په پخوانو کې راځي. وروستنی به د دوی دپاره څه دعا غواړي؟ وروستنی یعنی راتلونکي، په دوی پسې چې کم دي. دا دعا الله په سورة الحشر کې ذکر کړی ده چې مؤمنان بندگان د تیر شو مسلمانانو لپاره دا دعا غواړي. هغه څه ده؟ یاد یې کړه، ربنا اغفر لنا ولإخواننا، ای ربا زمونږه بخښنه وکړه موږ ته او وروڼو زمونږ ته. الذين سبقونا بالإيمان، هغه چې مخکې زمونږ نه حاصل کړی د ایمان، یعنی زمونږ نه ایمان ته مخکې شوي دي. نو یا الله موږ ته هم بخښنه وکړه، دوی ته مو کا. ولا تجعل فی قلوبنا غلا، او ما چوه په زړونو زمونږ کې خفګان یا کینه یا حسد یا دشمنی. للذین آمنوا، د هغه چا دپاره چې ایمان یې راوړی دی. ربنا انک رؤوف رحیم، ای رب زمونږ یقینا ته نرمی کوونکی او خاص مهربانی کوونکی. خیلیم دیدی دعات یا اللہ او بخا منگا او سوک زمنگا رونا کم رونا چی ایمان تا مخکی شوی دی زمنگنا، او یا اللہ زمنگ زرونا گوی تا پاک کا. سبرا خیست دعات، او دا دلیل لے پا دی بانی گورا. دا اللہ دا اوچھتو مومنانو صفت ذکر کرے، علماء وی چی سوکم صحابه کرامو تا پزرکی سساتی، یا تابعینو تا، یا تب تابعینو تا، یا دین دی مشرانو تا، نو دے پا مؤمنانو کی ندی، پا آگا اوچھتو مؤمنانو کی ندی دے کمو چا اللہ ذکر کرے دے. لکہ اس دنن سبا روافظ شیعگان تا سوئی دی دے، دوی ہر وقت موضوع آگا صحابہ کرام پسی خبری دی. مؤمن خداوی چی یا اللہ آگا پخانو تا زماز رسکا سپا کا، او دے پسی لگیا دے بیان کئی، او دے وی چی صحابہ کرامو کی ولیزو باللہ منافقانو، صحابه کرامو که وریازو باللوی مرتد دیرو، در دوی عقیده ده. نو زلوی ورطا پاک تی زلوی ورطا دسی دک تی تب اوسی ما کوا. نو داده مؤمنانو صفت تی چه ده خپلو صلف و مشرانو ده پاربا ده دعاگانی غاڑی. خواه واللسم قسم دعا ده شیطانی وسوسون ده زان بچکولو ده پار دعا دیتا سوک زورت لری. طولو تزولت لری کنس نا یو سره دا گواری چی ما اللہ دا شیطان دا وسوسونا بچ کی دا بسو کی یو خاص سره بی هر سره یو تزولت لری وری زکر چی شیطان صرف دا احمد یا دا زید یا دا خالد یا دا منصور دشمن دی اگر دا طولو دشمن دی اخو در طول دشمن دیو طول تا با وسوسی را چه کوشش بکی چه خرابی کی. نو هر وقت که منگ در ضرورت لرو چه اللہ منگ در شیطان در وسوسو نسکی بچ کی، او دا اگه در جال نا او دا اگه در چال نا، او دا سمر نافرمانیانی چه با دنیا کی گی، دا سمر نافرمانیانی چه روانی در شیطان پا کلاسته که ندیلاست؟ در شیطان پا کلاسته.
نو دا دومره قیمتي دعا د سورة المؤمنون کې ده، دومره قیمتي دعا سورة المؤمنون کې ده. او دا درته وایم د دې دعا قیمت معلوم که بیا دا دعا الله خولی د خپل پیغمبر محمد ابن عبدالله صلی الله علیه وسلم وی ته دي سي وایا چا ته ویلي دي پیغمبر ته وی ته وایا دي سي نو چې پیغمبر ته کومه دعا خولی به څومره قیمتي دعا یې دعا څه ده رب اعوذ بک من همزات الشیاطین ای رب زما پنایی غواړم په تا سره د وسوسو د شیطانانو نه واعوذ بك رب ان يحضرون او پنایني سم پتا سره اير و زما د حاضرېدو د اغوي نه ماتا دو خبري شوي يعني يا الله ز پنایني سم پتا پوری يعني ما بچکا د شیطان د وسوسونا من همزات الشياطين او دیما او يا الله د دین می وساتا چې د شیطانان زما خول راشي او ما ترجمش ځکه چې شیطانان چې ستا خو ترجمه شونه سبقې وسوسی به درجې تا به گمراه کوي نو تا الله ته دا وایي چې یا الله د دې دونه مې وساته د شیطانانو د راجمه کېدونه مې وساته چې راشي زما خواله او حاضر شي او یا الله د شیطان د وسوسو نه مې وساته او الله ستا د دعا قبوله کړي نو پاتې څه شو چې الله تا د شیطان د وسوسو نه وساتي او شیطان د شیطانانو په تا باندې د راپڼ کېدو نه تا بچ کړي نو څومره ته کامیاب ترین انسان شوي څومره کامیاب او اسانه دعا ده ګورې داسې ګرانه نه ده رب اعوذ بک من همزات الشیاطین واعوذ بک رب ان يحضرون سورة المؤمنون کې دا دعا آیت نمبر اووه نوي او اته نوي ستانوي اټانوي ښه دویم ذکر اولنۍ دغه دعا ده دویم ذکر سورة الناس ویل سورة الناس سورة الناس بيجني كم سورة دي؟ قل أعوذ برب الناس دلت راس سورة پورا ذكر شهد ورسالة ترجمة مده ده پورا سورة نذكر كون ترجمة خود سورة كي داري جي من شر الوسواس الخناس يا لومي ساتا ده شر ده وسوسو اچوون كينا سوك ده شيطان ده خود سورة الناس كم ده خبره سورة الناس سحر او د ماخام پاسکارو کشتی سوسو پیری دی دری پیری دری پیری تا د سحر پاسکارو کیوی دری پیری تا د ماخام پاسکارو کیوی او بیا په هر پرز مانزه پسی یو پیر دی سورت الناس نو ته چې دا سورت وی الله بتا د شیطان نه بچ کی خو چې ته په اخلاص سره وی په یقین سره وی او په اهتمام سره وی ورپسې وګوره اتلسم وایي د حسدګرو کینهګرو خلکو د حسد نه د پناهۍ دپاره دعا د قرآني دي ګوره سنت کې یعنې حدیثونو کې چې کوم راغلي هغه ډېرې زیاتې دا به راځي په خپل ځي کې ښه مونږ کې هر سړی دا ساتي چې الله ما د حسد نه د چا د حسد نه مې بچ کړي چې ما سره څوک حسد ونه کړي یا که کوي چې نقصان ما ته را ونه رسي او چې ما الله د خلکو د کینو د نقصان نه وساتي ما الله د بد نظر نه وساتي دا مونږ ټول غواړو کنه دا غید پاره راوړی دی دعا او ذکر سورة الفلق بیجنی سورة الفلق کم یو قل اعوذ برب الفلق نو اس دی سورة دی ترجمه تسریب گورا قل اعوذ برب الفلق توایا پنای غوالم پر رب دخکار کولو سره چی سحر رخ کار کرد من شر ما خلق دا شر دا حق سیز نی چی اللہ پیدا کرده دی هر شیع بگیر آره ومن شر غاسق اذا وقب او د شر د تیاری والنه هر کله چې تیار راو غړی یعنی د شپې د شر نه ځکه چې شپه کې شر ډیر ومن شر النفاثات في العقد او د شر د پوکو کوونکو نه په غوټو کې اسوب دي جادوګری خزي ومن شر حاسد اذا حسد او د شر د حسد کوونکو نه کله چې حسد ښکار کی دا دوه صورتونه یا دې ک واله وظیفه ولا قرآني وظيفة ولا نبوي وظيفة اغا وظيفة چه ده چه مجال نشتی جتا تا دوی چه ده وظيفة ستا کمزوری ده یا ده بیسنه ده ده بیسنه ده وظيفو بانی چه من خبه کیگو من دوی ولی من سر پا شریعت که وظيفه نشتی سر صحیح نشتی وظيفه قرآن کشتی حدیثونو کشتی
نو سه ضرورت تی چیره زن نبگی وظیفه جوړو دا کارو که دیسی بوشه و دا کارو که دیسی بوشه نو اگه تا ضرورت نیشتی چی منگه که و منگ سر الحمدلله خب با سند روایات شتی قرآن کی اذکار شتی دو آگه نیشتی گوره سهر ما خام سهر ما خام دری دری پیری سورت الفلق وای سورت الناس وای سورت اخلاص وای سهر ما خام اذکار کی داشتی سهر ما خام اذکار تفصیل روان دی نورم دی انشاءاللہ بخفل ذکرش هر منزن بعد یو یو پیر وای یو یو پیر ذکر دی کتاب کلی کلی دی وی دا دوان سورتون دیر کمالی سورتون دی سنگ چی پا دی که دا حسد و دا وسوسو علاج دی نوی دغشان دا سحر جادو کود و منترو او دا بدنظری علاج پا کم دی بلکه دا هر مصیبت نه دا بچکی دو علاج دی ایتا سهر ما خام داوی چی یا لازم پنایی نیسم پتا پوری دا شر دا هر مخلوق نه او دا شر دا جادوگر نه او دا شر دا حسدگر نه او دا شر دا شیطان نه نو پاتی سشو او چی اللہ تا بچ کی دی هر سا دا پا دی کارنه که ایتا تاویز غاڑی تا چوره دا واللہ وما دا مصیبتون نبچ کی دا تاویز دیکن دی تاویز دیسی چل دی تا نیلی سورتو نوائی دا سهر ما خام از کار وائی اللہ تا پریاد کوا اللہ تا جان قرآن تلاوت کوا دو آگانی وار اللہ با دی بچ کی کن ننا ویم اینا گورم اینا ذکر کوم اینا خو مری تا چو وی جی قرآن کی شفا دا قرآن کی سا دا شفا دا خبر اخو سید خوچی کل ڈاکٹر تال دوائی در کی تا بیماری سینه دی خراب پا دا تال گولی در کری چی دا بخوری اگ گولو پا ڈبی کی دی سوری کرد اتار دو تا چولو گاڑی تا پرتی سی چلی لگه تاولی ڈبی گاڑی تا چولی دی جیو زمان سینه خراب پا دا نو خود تا خود ڈبی کولاو که گولی تی اوکر خبشی کنه تا غاڑی تا ڈبی چولی لکت جو برزی قرآن کی شفا دا خوچی سڑے ولو دی سڑے پی عملو کی دانا چی تا تی تاویز جل کرد گاڑی تا دی چولی دی و دا ما شم خیٹ دی دی چولی دی و دا نو دا میخی لکی تی دی ما چولی دی بیا دبی دا قرآن تا بکی بیا دا او دا دا گاڑی تا پروت تیر دا خزی گاڑی تا پروت تیر دوی بکی کل کوروالی که کل دا یو محفل تجی کل بل تجی او قرآن چیلی آگا گاڑی تا پروت بلکه باز دا مولیان دا بیدتیان اگر زنانو لده تاویزون ورکی ده کمو زنانو چه ما شمانان نکی نو خب با قایده ورد داوی او منگ سر کتابونو پراتری با کتابونو که ده نسخی دی کلیشوی ده منگ سر یخو دیه چه کسو که نمانی چه ورد خواهی و تاسو بلی دلی میده کسی که جلتا نیجده وقتا برو خدا قیصر دیر زیاده و وست لگه کمشوی نو دی زنانه لتاویز ولی که وی دا با بخفل ارون بندی وطلی کم زیبا وطلی دیسیم چه تاوری دلی پا ارون بے ہوئے تڑی قانو دی کسی دی کتب ردو کی چی دا خو منتری دی نا نا وی دا زمانگا تاویز منتر و کوڑو والا نرے دا کمیو تاویز دی پا دی که قرآنی آیتو ندی نو بے دبا دا قرآن آیتو نسوک پا ارون بانی تڑی یاوی پا خیٹ پا زنانت ہوئی پا خیٹ پا خیٹ لاندی نی اسے پور بے ہوئے تڑی اسم رو بے دبی دا قرآن نو الحمدللہ دا سورتون اشتی کنا دا تاسو تا دیسی وزیفه دا شروع که پیدی مانی انشاءاللہ تاسو پیدا مخینا عمل کوئی نو که دا مخینا کوئی نو خبی مضبوط شی و که نی کوئی دا ننی شروع که او تا گورا چی اللہ تا دا بیماریانو نساتی و که نساتی پی اللہ تا دا حسدگرو نبسنگ ساتی اللہ بتا دا بد نظر نو ساتی اللہ بتا دا شیطان دا وسوسو نو ساتی دا سورتو نوائی سهر ما خام او پا هر پر از منز پسی ورسی دی بھی کنا دی درسونو کی وزیفی تقسیمی او اجازی آل تکوری پا اجازوں گھٹ کار روانی تا سلمہ دوم را پری اجازی در کڑی شکر دا اللہ نا ادا کھوئی آل تا اجازہ گھٹا قیسے دا او تا استدا درست دا اجازو جوڑ لجی دا وائی او دا وائی آل تا پا اجازو گھٹ کار روبار روانی سی جل لیا لکا ما تاوی دا دا لیوانے سپی چی وچی چی نو داگه دا دم اجازه ما سره دا تالا چادر کرده دا پلانی پیر را کرده آقا اکثر برا زورانده کردی می نو جیتا ورننو زیرو جی دا اجازه دا نو اس که تا دا ہوئی چی دی پیر سب دا کار غلط تا و دا طریقه غلط تا دا عوام تا تا ہوئی
خوله بدی ماته شي تندر د اسمان به پتا ولګي د هغه سره اجازه ده ورته وایي چې کار یې غلط دی اول خو ما په دې پوه کړي اجازه وایي څه ته به دم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د هغې نه مخکې قرآن کې عامه اجازه الله ورکړې ده چې په قرآن کې شفا دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګرو ته دا طریقه ښوولې ده د دم د اچولو پخپله به هم په ملګرو دم اچو ملګرو ته هم ویلو چې څوک چاله په دم اچولو فایده ورکولی شي نو فایده ورکوي عامه اجازه ده که نه ده ټول امت ته اجازه ده ټول امت ته اجازه ده چې قرآن اذکار دعاګانې په یو مریض باندې ووي او دم پرې واچوي ټول امت ته اجازه ده خاص اجازې پکې نشته نو هلته د اجازې مجازې په دې کې ځکه چې په دې باندې څه روان دی کاروبار روان دی اوس که ته ورلې دلته خو تا ته اجازه ملو شو نن ټکو پړکو اجازه دې واخېسته ولاړ هلته دا نه چیله به شي اول د پیر صاحب سره نو چیله کېدو نه بعد غوړ زیړ به پېم خورې دې ګپ خو نه اجازه دې په پرې کې ملوي او خدمتونه به کوي او بیا به بیعتونه کوي د هغې نه بعد یو غټه قصه ده نو تا ته به اجازه ملو شي نو ته به ځان له خپل یو کاروبار به سټارټ کړي نو چې څوک دې څومره کې ووه خلق به د ایمان نه خلاص کی د غیرت نه به خلاص کی او د توحید نه خلاص کی او د پیسو نه به خلاص کی پیسو نه بغیر کار کله کی من دا نه وایو چې دم درود باندې پیسې اخیستل بالکل ناروا دي دا مسله ما مخکې ذکر کړې ده شرعي دم چې شرعي چې کې د شریعت خلاف څه نه وي په هغې سړی پیسې والي نو څه خبره نه ده خو د دې نه داسې تجارت جوړول او په دې کې جور ورننوتو چې دقې د سړی پروت وي دا مناسب طریقه نه ده هر چې دا کوم پیران میران چې زه یې دومه د دوی خو هغه دمونه هم شرعي دمونه نه دي د دوی هغه دمونه شرعي دمونه نه دي ابلز یو ملګري یو تعویز ماته راولی و د ملک ده او ویډیو جوړه کړې ده وایي دا تعویز مې د یو کس نه لرې کو یو مشر سړی و د هغه غاړې ته پروت تاسو به یقین نه اخلئ مونږ دا خبرې اوس خو یو نیټ باندې تاسو لیدلي منی به باز پکې ځکه چې مخکې خو چا سره منلی نه چې لا دیسې پکې شتي هغه تعویز چې هغه کورو کړی دی نو هغه تعویز باندې د سپي یا د خر شکل جوړ شوی دی نقشه جوړه شوې او بیا په دغه نقشه کې دننه کوم چې د زناور دا نقشه ده په دې کې دننه نمبرې لیکلي دي او سټکی لیکلي چې په هغې سړی نه پوهېږي نو با الف یا او جیم او چی او ډی او دی لیکلي دي او لیکلي په څه کې دننه دي د سپي یا د خر په تصویر رسم کې دننه یعنی داسې جوړ کړی دی داسې پورا د زناور شکل د سپي یا د خر ښکاري او په هغې کې دننه بیا نمبرې او بیا ټکی دي دا د مشر بابا گاڑی ته پروت سب کیږي جی نو د دې د لاسه به مصیبتونه ناراضي او د دې د لاسه د بد نظر نه ساتي په دې چې پیرانو باندې رد د زما دین دی زما شریعت دی د جهاد دی نو خبره مې دا کوله چې اجازه تاسو ټولو ته څه ده عامه اجازه ده تاسو ته څه ده عامه یا که چاته څه ووي زما نومتوالی وایي ده موږ له اجازه راکړې ده و دعا به اجازه موږ در کړې ده چې تاسو دمونه اچوئ خو شرعي دمونه ګورئ دغه جاخمارو دمونه اجازې دا نه الله ورکوي او نه د الله پیغمبر ورکوي او نه مسلمان ورکوي چې عقیدې د توحید دي ها نو لسمه به آخرنی ذکر کو د جنتیانو دعا الله قرآن کې د جنتیانو دعا را نقل کړې ده چې د جنتیانو دعا د خو ډېره قیمتي ده نو دیزی که راوڑی مؤلف دی دا پارا دی چی وی تیم غواڑا نو خیر پکی پروت دی دکی چی دا عام و چا دعا گانی نی دی چا دی جنتیانو جنتیانو یو دعا دا دا اگر که قرآن کی نوری مشتی سورة تحریم کی دا ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انکا علا کل شیئن قدیر اے ربا زمانگا پورا کمانگ لرا رنا زمانگا دا دعا با کم زکی غواڑی مومنان سوچو تو رنا پولی سیرات مالی تیر دو وقتی یا ربا پورا که زمانگ ده پارا رنا زمانگه یعنی ده رنا ربانی ختم نکی
واغفر لنا ومن قوبك انك على كل شيء قدير تبقى عرش قادر وسيت الدنيا كده دعاء واري شو قيمة دعاء يا الله ما ترنا بورا كرنا دس رنا ده دين رنا ده هداية رنا ده حق يا الله دار لراك واغفر لنا ومي بقى دريم دعاء ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين سورة المؤمنون كده اي ربا زمنگا من بتا ایمان راوڑے دے بس بخنو کا منگتا او رحمو کا پا منگ باندی او تغور در رحم کون کو نئی اے ربا زمنگا گورا سورا فائدہ مرد وعد اے ربا زمنگا من بتا ایمان راوڑے دے نو بخنو کا منگتا رحمو کا پا منگ باندی او تغور در رحم کون کو نئی یعنی ستا پشا رحم سوکنی شکون او چا اللہ ستا دا دعا قبول ہے سورا قیمتی دعا ہے کنا نسو دعا گانی شو نن نن سو دعا گانی شو او اسکار یو دعا سبر زیب اقبل شمار کم یو دعا دری سلور پینز شپگ و ات نها ما عنوانات ندیویلی ما دعا و ذکر ویلی دی بازو عنواناتو لان دی دعا و دری دی کنا کنا دیسی ندا خانسوک بیووی دری تالا درجی کم چی درجی ہوا ہے نا اول را تدوه دعا دا صدا دا بچو دا دینداری دا پارا او دا خزیر دینداری دا پارا پا دین کی دا مشر جوڑی دو دا پارا من ازواجینا بغیر واونا من ازواجینا قررت اعیون بل ملگره ہوا ہے لازم نہیں چیئے وہ بٹول ہوئی ہاں جی سب دا دعا دا سر پارا عبادت تقبلی دو دا پارا ربنا تقبل مننا انکا انتا سمیع العلیم ہاں دا دا رزق دا غختو دا پارا دعا بل سکب و نور ہوئی دا مخکینو خلق دا پارا دا رستنو دعا ہاں ہوا ہے بارک اللہ فیک ہاں بل زنچ بل مل گرے ہوئے ہاں تا دا شیطان دا وسوسونا دا زن بچ کرو دا پارا دعا رب اعوذ بک من حمزات الشیطین وعوذ بک رب ایحضرون اب بل سی ذکر دے قل اعوذ برب الناس تا سورة الناس سورة الناس بسوک ہوئے دنچ یوم الگرے سورة الناس ہاں تا ہوئے بارک اللہ فی کرلی نور پا علم کی او پا پوہ کی طاقت تر کی بل سدہ دا حسد گرو کینہ گرو دا حسد نا او دا کینینہ او دا جادو گرو دا جادونا دا بچکی دو دا پار دعا کمو نا بارک اللہ فیک آخری نہیں اسے ذکر شئی ہو بلیو مل گرے دا جنتیانو دعا کم یو دا دا ربنا اتم لنا نورنا وغفر لنا انکا علا کل شنگ قدر اسے قوارم چی دا دوی مبل مل گرے ہوئی آواز دیر رو دے دعا دی سی و آواز دیر رو دے لگ سپیڈ ورکا پزور ہوا ہے ربنا آمنا فاغفر لنا ورحمنا وانت خیر الرحیمین فدی با اکتفاو کو اگر کدا دعا گانو دا اسکارو دا موضوع دمرا خوندوری جی رسلی تے زلن کی گی انشاءاللہ باقی جی کمی قرآنی دعا گانی دی آگا با پر روان نشس کی پورا کو اللہ سبحانه وتعالی دی منگل دا دعا گانو دا بختو طاقت را کی او کمی چی منگو اختری دی یا کمی چی بغوارو اللہ دی و تد قبولیت جامو ورواگستی هذا والله اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین